او د هغې فیملا زه ډېر زیات شکرګزار یم. مهرباني جي. قاضي صاحب ستاسو ډېره شکریه چې تاسو سویډن نه راغئ او موږ سره ملاقات دپاره تاسو ټایم وویستو. نن موږ قاضي صاحب سره راغلي یو دلته کې شافوزن راین فال ته او بله ورځ موږ تللي وو انټرلاکن لوټر برونن ته او نن راغو موږ شافوزن راین فال ته. ډېره زیاته مزه یې وکړه، ډېر زیات خوند یې وکړو او قاضي صاحب ته تپوس کوم چې دا ځای م خوښ شو که نه جي؟ ډېره مهرباني فاروق بھائی. موږ راغلي سوئټزرلینډ ته، فاروق بھائی انوایټ کړي وو او ډېر یې وګرځولو، ډېرې چکر یې راله راکې او پرون اپړ زه انټرلاکن ته بوتلو او وختي راته ویل چې دلته یو ډېر ښایسته آبشار دی، زبردست ځای دی، ډېره ښایسته ویو ده، وګورئ. او د فاروق بھائی ډېر زیاته مهرباني چې هغه مونږ ته دومره قیمتي وخت راکړو او د هغې او د هغې فیملا زه ډېر زیات شکرګزار یم. مهرباني جي. قاضي صاحب ستاسو ډېره شکریه چې تاسو سویډن نه راغئ او موږ سره ملاقات دپاره تاسو ټایم وویستو، چوټي م واخیستې سپیشلي. الله دې ستاسو ډېر عزت وکړي، ډېره مهرباني. زه ډېر زیات مشکور یم. مونږ بالکل تازه شو، کېدي ده چې ملاقات لاړ شي نو چې په جیلونو کې کوم خلک دي هغې نه تپوس وکړه ډېر خوشحاله شي. نو مونږ داسې یو لکه چې قیدیان په ملاقات خوشحاله شوي دي. ډېره مهرباني. د فیملی کس راشي، د خاندان کس راشي، ستا تپوس وکړي، سړی زړه خوشحاله شي. ډېره مهرباني، ډېره شکریه جي. ډېره مهرباني. Wow, yeah.